د سپیټال نه د جنگیر آباد روډ او د دین نن لګ بارانه سینې دا وای مونږ درین چی مال وکړې ته ګوره کدا درین چی ای دای ای خدای دې وسګار کې په خاورې کړی نه یینه دا په خاورو باندې دې کړی نه نه رولشتې نه څه دا غشتې ده دولس فوټه ده او پنځه فوټه رولای کړی ده دا ټول چاو دی نه دا نن د دې لګ بارانه سه چاو دی ته ګوره دې ده موبائل پتی انکوائری ہوشی دا زمنګ د جوبونو روپې دي دا وړی را تګران کړی ټماټر او پیاز را تګران کړی دا د دقه روپې دی وړو ځان دی مړ خو سره وړی او چې هر شی دا کوم ټماټر د غریب خونشته دا دا هر شی دا کله دا ټول راوړل دي د مکمل انکوایری وشي دواره برو 2 کروڑ روپې د بیزی لاړې دې ته نه نه نغشتې ده نه غ طرف ته نغشتې ده غوند او ګوړې دي ته ګور دا نه نه 12 نه ده غوند سره لاړ و سلام راځي.